دا اورنګزیب او د دغو مغولو زمانه وه دا په لاهور کې چې قبر دی دا اګره کې اګره ده که څه ورته وایي نور جهان قبر کوم ځای کې دی لاهور کې شاهدره کې دا چا وویل پوهیږي د نور جهان واده چې څه وخت کې کېده د بادشاه د زوی سره دې نه خبر یې د عشق یو ادایي چې سړي ته خوښه دا نور جهان د یو غریب سړي لور وه د دې کور ته د بادشاه د زوی کونتره تلې وه نو د بادشاه زوی ورپسې ورغی او د نور جهان کونتره نیولې وه او داسې شاته یې پټه کړې وه نو د بادشاه زوی ورته وایي چې زما کونتره څه شوه نو نور جهان ورته وایي چې خو لاړه ویل څنګه لاړه ویل داسې پرېښوه داسې لاړه خو چې داسې که د بادشاه د زوی نه اړه یوړو هغې ادا خلاصه دا چې نور جهان سره د بادشاه زوی واده وکړو بیا او ملکت یې جوړه شو د هغې په قبر هم لیکلي دي د نور جهان د ورغلی هم لاهور کې په قبر یې لیکلي دي چې بر مزار ما غریبان بر مزار ما غریبان چراغے نے گلے بر مزار ما غریبان نے چراغے نے گلے نے پرے پروانہ سوزد نے صدائے بلبلے بر مزار ما غریبان بادشاہ خزدہ وصیت کړو چې زما په قبر دا شعر ولیکي چې بر مزار ما غریبان چراغ نے گلے نے پرے پروانہ سوزد نے صدائے بلبلے عزیزانو دا یو ادائی چې عاشق ته خوښ شي یو ادائی چې د معشوقې په زړه کې راشي الله محبوب حقیقي دی د بیبي هاجرې د ادا خوښه شوه چې اوبو پسې منډې والې در قیامت په مسلمان لازم کړی دي چې صفا مروه دې نه کړي نه به د عمره کېږي او نه به د حج کېږي ناامیده شوه او راله چې اوبه پیدا نشته خدایه څه به کړي د الله غیرت ګوره او د هغه شفقت ګوره او د هغه مهرباني ګوره اسماعیل لتې ټکولې جبرائیل ته حکم ورشو چې ورشه د اسماعیل په دې خپو کې د اوبو کویا راوباسه په سکنټونو کې جبرائیل راغی او دا به زمزم کوی چې دی دا د اسماعیل په خپو کې چینه راوویسته دا به زمزم چې دی د دې بنیادی تاریخ دا دی دا جانې چې راوړي ابه زمزم دا بنیادی تاریخ چې جبرائیل چینه راوویسته نو بیبي هاجرې زر شګې راغونډې کړې او تګیر چاپیرې واچولې چې هسې نه چې دا اوبه وبهږي او خلاص یې نه شي چېرته مونږ خو به دلته ډېر وخت یو چې لږې راته پات په یو روایت کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې الله دې په هاجرې رحم وکړي که د اوبو ته هغه د شګو دیوال نه وی والی نو دا به بېدلی وی ډېره دنیا به یې خړوب کړی وی دا هغه به زمزم کوی دی زمزم په عبراني ژبه کې چې دا اوبه بېدي نو بیبي هاجرې ورته وویلې چې زمزم ودرېږئ نو اوبه ودرېدې دا زمزم چې دی دا عبراني ژبه ده ودرېږئ اوبه ودرېدې او دې ته غیر چاپېر د شګو دیوال ووال تاسو خیال راغی عزیزانو دا د هغه مالک حقیقي حکم چې ته کله به ولاړې زما داسې خوښ چې دومره ساعت به ولاړې کله به داسې ټیټ شي زما داسې خوښ او کله به چې دی په سجده پرېوځي زما داسې خوښ اوس ته خدای ته ویلی شي چې دا داسې رنګ کې د زه ولې خوښ یم خو پرې نه ده چې نیغ مولی ولاړ یم که نه د کوتک په شان دا ویلی شي تاسو خو مالک که داسې ولاړ دی خوښ یم جي داسې به ولاړ د دنیا مجازي عشق وګورئ د دنیا لیلا او مجنون په لاره روان دي نو لیلا ورته هلته دلته کېنه زه راځم هلته یې کېنول چې کېنولو نو 12 ورځې هلته ناستو لیلا ته وریاد شو چې هو یا مجنون زر خپلې خدمتګارې له روټۍ موټۍ ورکړو چې لاره کې یو ملنګ ناست دی د هغه له ورکړه خو دا چاړه او لوښې واله ورته وایي چې ستا لږه وینه مې پکار ده چې دې روټۍ وړه هغې نه مخکې بل یو روټي خلاص ناستو لیلا دا روټۍ را لېږلې ده دا وخوره خو لږه وینه مې دې پکار ده وی خورې روټۍ وړه هغه وینې مجنون مخکې ناست دی مخکې دی چې مخکې ورغی 12 ورځو نهر او مجنون اوچ کړی
لیلا وایي چې دا روټۍ خو خوره خو ستا لږه وینه مې پکار ده وی روټۍ کېده اول راکړه چې د لیلا حکم په ځای راوړم نو دا پتونونه دا کومره کبوړي کبوړي چې ځایونه چې دي دا یې ټول غوڅ کړه او لوښي کې ورته وی ته لیلا ته وایه چې همدغه وینه پکې وه نور ستا په جدایۍ کې وچه شوې دا وله یو تاسو خیال راغی مجازي عشق دی مجازي او په یو ځای چې کېنولی دی نو 12 ورځې ناستو خوځېدو نه 12 ورځې دا مجازي عشق او چرته چې د خدای شکر راشي د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه شکر راشي هغه د پاره خو بیا حضرت صوبان غوندې درد پکار دی صوبان غوندې چې دعا به دا کوله چې خدای ټول عمر ورځ لري شپه مراوله ولی دا شپه داسې شی دی چې د پیغمبر کتر نه قط شي هغه خو هغسې درد بیا پکار نو عزیزانو زمونږ نو عشق شته او نه درد شته او نه مینه شته او خبره چې ده د پیسو ده د روټۍ ده د ګټې ده د عزت ده د جاه و جلال ده د اقتدار ده خدای رانیولي انشاءالله پریدي بم نه ټینډې به خروم نه خوړې خرو څه نخلي مبارک شه خرو به نه خوړې خدای پاک څه مهربان باچا الله داسې خوند خو نه راکوي که چې سبزي ګرانې واورم داړه مې باغ باغ چې د وړو ګرانوالی واړم داړه مې باغ دا کړي چای خو د بنده سرم کړې وه بندم دې سټیج ته ورسولو مغه بنده اوس در کې غشي منډي خدای م پرېښی چې خدای م پرېښی زه وګورم چې دا بنده اوس په تاسو ارزاني راولي تر ننه پورې دې پسې महंगाई खिलाफ साहब अबू हड़ताल दो महंगाई खिलाफ जलसा दो महंगाई खिलाफ जुलूस दो महंगाई खिलाफ प्लाने अजम मूलियान मगौरत जलसा करे महंगाई खिलाफ जलसा तुझी महंगाई खिलाफ मैंने क्या हाल है सारा जुल्म है माल बड़ा शुक्र है इले तो मजा की तस केड़ा मोट आड़ू और बापान वाला आड़ू नवाबान वाला आड़ू चाबच यासीन वल कुरान अल हकीम غلی غوندې مې ورتل په آرام کېنې غوږونه م راته وخوړ خدایم خولې د مرګ په ناره ټپې کا پوخ خنزیر مړ دی اوس پې تبارک الذي ولې شرموئ او سورت یاسین پې شرموئ مونږه داسې نو څوره پوښتنې مه کوه خدای چې څه کوي مونږ سره ډېر ښه کوي خدای ظالم دی که عادل دی اصلي طاقت په دې کائنات کې د خدای دی که د بې نظیره دی نه د بې نظیره دی نه که د خدای دی نو جماعت ته راشي او خدای ته رجوع شي چې بې نظیره درته د پلار غوندې قیمه کي خدای کولی شي که نه شي کولی سړک ته په جلوس راویستو باندې او صاحب په هړتال باندې او په فلاني باندې مهنګایي کړه مهنګایي بیا مهنګایي خلاف ستا د ملک حکومت وګوره د مهنګایي خلاف رانیسي څوک په غبرګو کښېنئ په غبرګو چې لاسونه ټپوئ او نظر هم نه لګي په دفترو کې ناست یې او په ټپ وړاندې یې نظر هم نه لګي په غبرګو کې ګراني راوسته چا او ته نیسې څوک نیسي ګاډو والا نن بیان او نن بهي کور روانې څه کړي دي دا غنم نن بهي ګران کړه مجسټریټ به راشي نن بهي به بوځي تاڼې له چې بوځي مرزا له ګوره خدای پېژندلي مرزا صاحب داسې چشمې لګول چې درته وګورې در نه بوټي دي قانون دې لاس کې واغستو 3/6 فوټ کې پې پرچه ورکړي کچارو کې د وکیلانو مغالنګ شي د هردلیانو مغالنګ شي د دې کور روان شي په 2,000 روپۍ ولګي جیل هم پکې لاړ شي ورانې څوک کوي او سزا یې چاله میلاویږي مهنګایي نن به یې راوستي سبزي چې دا سبزي فروش ګرانه کړې ده او دا خپل ځایونه بیا وګوره ورشئ تاسو پی ڈی اے بلڈنگ وګورئ پی ڈی اے والاو 2 بلډینګ نیولې دي یو د بارډر لینډ بلډینګ کرایه واوره چې څومره کرایه ورکوي یو په مال روډ چې کوم بلډینګ دی د پی ڈی اے کارکردګي ماته وښایه چې پی ډي اے د ملک له کړي څه دي سړک یې وښایه کوڅه یې اول دې جومات نه چې تاسو بار وځئ دې جومات نه دا پیپ چې تېر شوی دی د اوبو په دې خو راځئ که نه اسمان ته ګورئ چې راځئ دا بار چې وځئ دا کوڅه وګورئ پیپ یې پکې تېر کړی خښت هم داسې پرتې دي ما غوندې چې خپې خوږېږي پې 10 زره ټوکرې به وایي دا پیپ قدرې پټ کړی دا پی ډي اے ده که خدای اوس په دې خوشحالیږي چې ته د ورځې 15 ځله
ټیټ پاس کېږه یا دې ورځو کې مکې ته ځه حج کوه. اوس که د عقل خبره کې دا ستا عقل چې څه دی نو دې ټیټ پاس کېدو نه څه مطلب شو؟ په ظاهر ورته وګورئ، سهار را پاسه 4 رکعاته ټیټ پاس شه، ماسپښین 10 ټیټ پاس شه، مازدیګر شه، ماښام شه، ماسخوتن. په ظاهر خو حج میاشت راغله روان شه وروره زیبه پیسې به م لګې هلته لاړ شه یو کوټه ده دې نه به 2 ځله تاویږي دې ته طواف وایي او دا مینا ده دې کې به 3 شپې کې، دا مزدلفه ده دې کې به 1 شپه کې او دا عرفات ته دې کې به ورځ تیری خو غرونه دي او شګي دي او ډاګي دي او دا په ظاهر خدا څیزونه دي. لیکن اوس ته به کې ولی کې به ولی کې به ځکه چې ته اس مجال نه لرې د هغه چا په مخ کې چې کوم چا باندې ته مینې او تا هغه خپل خالق او مالک او خپل محبوب ګڼلی دی، ته اس مجال نه لرې چې دا ولی. اوس حج ته چې ته لاړ شې هلته بیت الله شریف نه دې طرف ته یو اوږد ځای دی صفا مروه ورته وایي. هلکه څه چل دی دلته به 2 چکرې وی د یو غونډۍ نه تر بلې غونډۍ پورې داسې ځې او راځې به ځې او راځې به ځې او راځې په دا منځ کې یو ځای راځي هلته چې ورسې منډه به کړي نو بلې نښې ته چې ورسې نو بیا به په مزه شي. 2 ځل به دا چل کې د دې څه مطلب شو؟ د دې دا مطلب شو چې ابراهیم علیه السلام ته حکم شو په شام کې چې دا ښځه دی او دا زوی دی، دا بی بی هاجره او دا اسماعیل چې د دې په غېږ کې دا دواړه والا او د شام نه روان شه. په دغه زمانه کې مکه خار نه و نه آباد و، د غرونو یو وادي ده، د 2 غرونو منځ کې مکه چې ده یو خوړ دی. شام کې ورته حکم شو چې لاړ شه او د مکې په دې وادي کې دا ښځه او زوی دې پرېږده او ته ترې واپس راځه. هغه ورځ مانه یو سړي تپوس وکړو ما ته وی چې یاره دا ابراهیم علیه السلام زیاتې نه وکړی چې د مکه کې بی بی هاجره پرېښوه یوازې او دی ته لاړو مال ته مکه کې څوک وو؟ وی چې نه هېڅ هم نه وو که نه آبادي نه وه. مال ته زیاتې نه کوې چې د شپې آرمي سټېډیم ته ښځه بوځې او ته ترې راشې او هغه بیا د شپې 1 بجې یوازې راځي. ته زیاتې نه کوې؟ تاسو زیاتې نه کوئ چې د شپې په 1 بجه هم ښځې د بایسکوپ نه را رواني او تاسو د پراته یو ښځې د بایسکوپ نه کور ته راشي؟ تاسو زیاتې نه کوئ؟ منډه یې کړه ویل بس جي غلطي مې وکړه. ملکه نور څه ویم چې درته ویم ابراهیم علیه السلام د خدای حکم او دا امتحان و د مکې په دشتو کې پرېږده او ته ترې ځه. اوس چې چېرته د خدای حکم وي نو هلته به حفاظت هم د خدای وي که نه که نه بی هلته به حفاظت هم د خدای. ته دوی پرېږده زه پوهېږه او ابراهیم او اسماعیل او هاجره پوهېږه. لاړو دغه ځای کې کېنول چې چېرته د آب زمزم کوی دی او دی ته لاړو. چې دی ته روان شو بی بی هاجرې ورپسې آواز وکړو چې ابراهیمه د خدای په حکم دې پرېښو که په خپله رضا دې پرېښو؟ وی خدای راته ویلي. زه ویلې خدای پوهېږه او زمونږ کار پوهېږه. دی ته لاړو په دې کې اسماعیل علیه السلام خو د غېږې ماشوم و اتګی شو. هاجره اوس لټۍ اوبه نشته. د دې صفا مروه په دې منځ کې دا 9 منډې بی بی هاجرې په اوبو پسې والې وې. روانه به وه چې دې منځ ته به راله بیا به یې منډه کړه او اسماعیل پروت دی او لڅې ټکۍ او اوبو پسې جاړي. دغه د بی بی هاجرې 9 منډې چې کله به د صفا غونډۍ ته وخته اوبه بیا خوا دې خوا کتې او کله به د مروه غونډۍ ته وخته اوبه بیا خوا دې خوا کتې. دغه منډې د خدای دومره خوښې شوې چې تر قیامته پورې حاجیانو ته ویل چې حج به نه قبلوم چې دا منډې تاسو هم نه یوالي. د معشوقي خو یو ادا وي چې خوښه شي که نه